سواد چې په وروستو کې د بوت متلوې مرکز پاتې شو او په کې په پا لوښ ميره سره د هغو خلرغونی آثار موجود دي دغه خلرغونی آثار محفوظ ساتلو لپاره د پاکستان آرکیالوژي محکمه کار کوي ولې زی اولس او د خلرغونی آثارو کاروندان وي چې په لوې پیمانه د غزاینو کې غیر قانوني کار کوي او قیمتي سامان ته د پیسو لپاره وستکیږي مقامي خبريال فضل خالق وایي چې خلرغونی آثار لدل او په دې کار کول د دوی شوق او سوکیدا ولې دا افسوس خبره داده چې پډاګه د سواد د قیمتي لرغونو اثر ته لا کیږي مونږ کم زيتم تلیو د سواد لرغونو اثر کټول کټوله نو په هغه ځای کې په هر ځای کې مونږ تازه لکه په هغه ټیم کې چې سکه چې مونږ سوکینو خلک پټشي عام خلق یمینی نو مطلب دا دا چې پاغذی کې تازه کودای نشوي او دا غزې نه سکی یا بوتان یا هغه شزونه وستې شي او هغه شزونه دا لکه مطلب دا دی چې د سواد په لرغونو اثرو کې کم خلق پسمګلینګ کې انوال دي دا یو یو کس نه دی دا یو, م... یو, دا یو مکمل نت ورک ته او پدی کې د حکومت سرپرستی د وسره شامل دا پدی کې د ادارې کم چې د آرکیالوژي ډپارټمنټ دا هغه کسان په دې کې شامل دي مدا بقید یو نت ورک ته د خلک راواسي او هر ځای کې دوی د مونږ ته دومره ندی معلوم یا ارکیالوجیک کم کوم سره دی هغه ته دون نه معلوم چې سونه د سمګلران ته زیونه معلوم دي او دوته سونه بیا زیات علم دي دراوستو هغه طبي یو کې خو مطلب دی دا, دا دی چې دوته پته ده چې دنیا په کمځه کې بد اخرسیږي مې مونږ چې کله په سزا کې چې د سواد لرونی اثر دي چې هغه نه جګرام ده کانه مګرام ده کغه بد کړه ده هر زیاده چې ال ته مونږ لاښ نو پاغه ځکه تازه کوډای شي وي یا الګر شي دي یا قنل شي وي او دا په ورځ باندې منح... مشتمل نه ده په میاشتو میاشتو دا کوډای نه کیږي او دته سوک سنوي پاسواد کې د سو واسټو ارت ان کلچر اソسییشن صدر عثمان ال سیاروي چې د حکومت له اړه د غل ورغوني آثارو ساتنې لپاره سخاص قسم پاملرانه نشته او لدې وجه زمونږ لوی اساسه زیږیږي دلته د پخمتي خبردار ده چې کم دلته کندرات تي زمونږه نو اگر ډیر زیات به دريغه کودای پای کې سٹارټ دا وسخه په کې خلق په بلډوزر او په ټریکټر و باندې راځي او اغه ورانه او اغه غټي چړي وسخه ډیر زګور ماته راځي معلوم دي چې پاګه کې خلق او اغه غټي وړو خپل کورونه او آبادیاني بي کوي بلکل نو لوې ګنګ په دې باندې زموږ تاریخ ته زموږ تهذیب ته ډیر لوی نقصان راځي ډیر لوی زیان راځي مټالقهي د رول په کار نه د چاغي دلته کې کا د بوتانو د سمګلنګ مخنیوي نشي کولای خو چې کم از کم دعصار او د تحفظ لار خودي جوړي کې کنه غي ته خودي تنظیم جوړي او کم کم سايټز باندې دا چوکیدار نشته هغه د باقیده دا چوکیدار ورکی یو کمره دې وته جوړي کې کوارټر دې جوړي چې هغه الته کې هر وخت موجودي په دې طریقه باندې د غاثار بچ کیږي د لرغونی اثرو دغه ساتنې په اړه مو چې کلا د صوی وزیر زنګلات او سوات نه حکومتي غړي واجدعلی خان څخه پوښتنه وکړه نو خاغلی و چې موږ د دې ساتنې پوره پوره حسې کوو او د نورو ملکونو په مرسته دغه اثر محفوظ ساتل غوړو ورته <تصفح> کوم مخه مومه دغه قديمه دلسداغ د صوی حکومت اړې په دیو باندې خپل ګامونه 포کتهو دغه واجدګا چې د صوی حکومت هم سپیلات یاري کوی ځکه چې زمنګره د بودیجې کمرونه چې په دنیا کې خوامه دی او هغه دلته <سؤال> درغو اساسونه تر هغه مو مقدس دی ننبی او دغه وجه چې ندمدوره سي مخه د کویون چې سوم هم دغه هغه بود دغه دا نمزو هغه مشران هغه مور چې دغه دلته راوی او د ټول اساسه هغه کتن کوشش زمونږ دا چې بریښ دغه مقدس دې اجازهونه فرض تل څنګه راوړو هغه تل څنګه د دې سیداتي موږ به فوسک صوبای وزیر ځنګلات زیاتوي چې حکومت هڅه کوي چې د غلرغونی آثار محفوظ ساتلو سره سره تسیرګری صنعت ودی لپاره هم استعمال کړي او نړیوال سیرګریز د سیمهتاره وبدي نیاز فتح خان مشال ریډیو سوات